په لیډرشپ سکول اینڈ کالج گاگر سیکشن کې د خوشخطه خوندور مقابله ترسره شوه چې پکې د سکول تمام طالب علمانو برخه اخیستې وه. د خوشخطه دا سلسله د تیرو شلو ورځو راسي د لاهور د ایکسپرت د ټیم د سوري لاندې پرله پسې جاری وه چې مقصد یې طالب علمانو کې د خوشخطه د پن شوق پیدا کول او د هغوی خطونه ښایسته کول وو. د لیډرشپ سکول په شاندار حال کې شوې دې غونډه کې چیف گیسٹ عالمی ایوارڈ یافتہ او د پاکستان په توګه د ډیرو ایوارډو ترلاسه کوونکی ښاغلی عبدالحق بنیرې وو. په مقابلو کې اول، سیکنډ او دریم نمبر پوزیشن اغستونکو طلباو ته ایوارډونه هم ورکړی شو. سرګند دی وی چې د بنیر په تاریخ کې په اولنی ځل باندې دا قسم پروګرام ترسره شو. د سکول پرنسپل افتخار خان اویل چې د سکول د ښه کولو او د معیار اوچتولو او طالب علمانو مخ په وړاندې دو دپاره به دا قسم خلې ځلې پرله پسې جاری وي. نور تفصیل د اویسا بونیر په دې رپورټ کې. کم اندازه ولې کېده چې کم سکل اغلی دلته د بونیر لیډرشپ سکول اینڈ کالج ته دلته کې کوم دنو منګ د هینډ رائټینګ والی سره راغلی یو او د خطاطۍ سره د اردو او د انګلیش نو دلته کې جوړوم بیرالم دې سکول ته نو ما چې وکړل د وړو الکانو چې کوم دنو قابلان ډیرو یادونه ډیرو ارسو سوال نه ارسو ته یاد خو لیکل چې کوم دنو لکه مطلب چې یادګیر نه کین لیکل ولا ته کې دا سی ریزلټ د مشومان نواس چې اوس په کې غټ غټ خطاطان هغه کنفیوز شو چې مطلب مونږ چاله پس سیکنډ پوزیشن ورکو چاله سیکنډ ورکو چاله ترډ ورکو دې لپاره پرمننت ټیچر څوک ساتل شي نو ټیک ده او څوک نه ساتي نو کم اس کم چې په کال کې هغه یو ټیچر داس راغواړي چې دایله امپروومنت په لیکای کې په اردو کې په انګلیش کې دار اولی هر سکول لپاره ضروری دي. لیڈرشپ سکول کے سبق کوائما ایٹ کلاس کے زنن ڈیر خوشحال ہے ما فرسٹ پوزیشن واغستو دا اعزاز ٹول دوں گا پرنسپل سے بہت ہمارے ٹیچر تو بھی دا ٹول آگی زما سارا محنت تھی.